د 4000 Essential English Words د کتاب درنو زده کوونکو السلام علیکم. په نهم یونټ کې راځو د سټار فش د ستوریز ماهی ته دا کیسه ده. نو راځئ چې دا ولولو او له پښتو ژباړې سره یو ځای دا درس هم نن راټول کړو. سټار فش دا یو رقم ماهی دی چې په دریابونو کې وي. سټار فش یعنی ستوري ته ورته ماهی. The starfish. Last summer, I took a trip to an island. I had a lot of fun. تیر دوبي یا تیر اوړی ما یو ټاپو ته سفر وکړ او I had a lot of fun. ما ډیر ښه ساتیری درلود یا ښه سات مې تیر شو. I sat and watched the waves and listened to the ocean. زه ناست د سمندر څپو ته او غوږ مې نیولی و. I learned to identify birds. ما دا زده کړل چې تر څو مرغۍ وپېژنم یا بېلابېل مرغان وپېژنم. I discovered pretty things and enjoyed the taste of new foods. او ما ښکلي شیان پیدا کړل یا ورسره اشنا شوم او د نوي خوړو په هکله مې د هغوی خوند واخیست یا خوند مې وڅکه. It was a very nice time. او دا یو ډیر ښه وخت و. One evening, I took a pleasant walk by the ocean. نو یو ماښام ما د سمندر خواته قدم وواهه. When the waves came in, many starfish fell on the beach. او کله چې د سمندر موجونه یا څپې راغلې ډیری ستوري کبونه یا ستوري ماهیان په ساحل کې راووتل. Some starfish went back into the water. او بعضې سټارفیش یا ستوریز ماهیان په اوبو کې بیرته ننوتل. And they were safe. او دوی خوندي وو. But other starfish were still on the sand. اگر ځینې نور ماهیان لا هم په شګو باندې پراته وو او یا هم په ډبرو باندې پراته وو. And they would die if they did not get into the water. دوی به مړه شوي وای if they did not get into the water که چیرې دوی اوبو ته نه وای داخل شوي یا اوبو ته نه وای لاړ. There were many starfish on the beach that night. او په هغه شپه په دې ساحل کې ډیر زیات ستوري کابان ول. It made me sad, but I knew I could not fix the problem. او دې زه خفه کړم خو زه پوهېدم چې دا مشکل زه نشم حلولی. I stepped very carefully, so I did not damage them. د دې لپاره چې دوی زخمی نه کړم او خوږې نه کړم نو ما په احتیاطي توګه د دوی په وړاندې قدم واخیسته. Then I saw a little girl. نو بیا مې یوه کوچنۍ چینۍ ولیده. She was also sad about the starfish. دی هم د سټارفیشانو یا د سټارفیش په هکله باندې خفه وه. She wanted to prevent all of them from dying. دی هم غوښتل چې د ټولو سټارفیشانو د مړینې مخه ونیسي. She asked me if I could perhaps help her. نو دی له مانه پوښتنه وکړه چې ممکن زه د هغې مرسته وکړم. To be frank, I don't think we can do anything, I said. نو ما ورته وی چې په صادقانه توګه باید زه ووایم چې د دوی سره موږ مرسته نشو کولی. The little girl started to cry. او د وړې جینۍ په ژړا باندې پیل وکړه. She sat back against a rock and thought for a while. نو هغې د یوې لنډې مودې لپاره فکر وکړ او د تیږې خواته یې تکیه وکړه. Finally, the emotion was gone. د دې ختم شو. She stopped crying and stood up.
او دی ژړا بند کړه او ودرېده. Then she picked up a starfish and threw it into the water. نو دی یو سټارفیش واخیسته او په دې اوبو کې ور لړه کړ یا یې ور پرېښود. What are you doing? I asked her. نو ما له دې نه پوښتنه وکړه چې څه شی کوي. But she did not answer me. نو دی ماته ځواب رانه کړ. She just threw as many starfish as she could. نو څومره چې دی کولی شول دومره سټارفیش یې په اوبو کې ور لړه کړل یا یې ور وغورځول. You cannot save all of them, I said. نو ما ورته ویلې چې ته ټول نشې بچ کولی. She stopped to look at me. She stopped and looked at me. دی ودرېده او ما ته یې وکتل. No, I cannot save them all. نه زه ټول نشم خوندي کولی یا نشم یې ساتلی. She replied. دی ما ته Then she وویل. picked up a very big starfish and said, But I can save this one. نو له هغې وروسته دی یو غټ سټارفیش یا ستوري ته ورته ماهي واخیسته او ویې ویل چې but I can save this one. نو زه کولی شم چې دا یو خوندي کړم او ویې ساتم. And then she smiled and threw the starfish as far as she could into the ocean. And then she smiled او دی وخندل and threw the starfish as far as she could into the ocean. نو للری یې دی وخندل او للری یې همغه غټ سټارفیش یا غټ ماهي په اوبو کې ور لړه کړ. The starfish. Starfish, an animal shaped like a star that lives in the water. Starfish, an animal دا یو حیوان دی shaped like a star چې ستوري ته ورته دی that lives هغه چې اوسیږي in the water په اوبو کې. د نهم یونټ دویمه برخه د سټارفیش هم په همدې ځای باندې پای ته ورسېده. زموږ د نورو درسونو سره اوسیږئ. ستاسو له پاملرنې مننه. د الله په امان.